دا غمر کوچنیان ډیر سخت مریضیه ده وو سم مریضان دي دا کلینیک چراغلی دغه په واسطه باندې موږ د کوچنیانو د مرګ کچه را کم سویه موږ غواړو چې موږ د کلینیک دوا ویراسي دوا موږ کوچنیانو ته ورکول سي موږ استفاده وو موږ غواړو چې دا دائم دلته وي دای ډنګر ودای شي شتي انا لرم ورې دي د ولږی څه دای شي دي د شپږ میاشتې د خاله تیمرې خاله مواد ورکړل د دې د مواد سره د ډیر وشکر شته راته